السلام عليكم ورحمة الله. محترم ورود منير شاكر دا خبري تاسو اوري زي جوابكم ويستاسو پیغمبر د شپغو کالو جنه خخخړه او د نو کالو په عمر کې ځان لا واده د دنیا کې مشهور اوریدل الک اوریدل اولو ګستاخی دغه خبره زمون بخاری شریف لیکل دا چاله کله دا خلق را پاسی دلی دی لیڈران اور تویلی دی چی چگے وا ہے وٹکا مسلمان تچی دا اگے اندوی خلاف چگے وا ہے اندو خواسم کافر ہستا کتابونو کی چی دا خبر علی کلی دا تبت شے گئی محترم ورنو منیر شاکر اعتراض کی چی گورا یو ہندو خزدا او اغاز تاسو پا بخاری اعتراضو کو نمون چی دا خبری کو تاسو وی چی دا منکری حدیث دی او اغیه چی او که اعتراض نو تاسو وی چی کستاخی او که یو هندو خز دا اغیه دسی ویلی دی خود تا پا چی سمانه پویگی اغیه ویلی ستاسو نبی چی دی اغا دا جینکو عزتون لوت کهی ریپ کهی ریپ خود تا خپل نبی مانی مغیرت نکه دا هندو پا دفاع که رو خورزیدلی چی پا بخاری مانی اعتراض کرده زکه اغا دا منکر حدیث اگه دغه دی وخوازیده تکیه دی وخوازیده چه بس لکتم اعتراض پا کیو کی کنی تاثر دا بخاری او تاثر دا حدیث و غم او تاثر دا نبی سلم غم چرت ده نو دا اعتراضی دا کرده دلتا دی هندو سره دغه منیر شاکر چې ګوره دا خبرې خو په بخاری کې موجود دي. محترم ورونو په صحیح البخاري کې دا خبره ده چې عائشه نه فرمایي چې زما نکاح نبی صلی الله علیه وسلم سره شپږ کلنۍ کې وشوه او په نهه کلنۍ کې رخصتي وشوه. دا وایي چې ګوره دا خبره بخاری کې موجود ده، دا خبره په قرآن کې موجود ده، منکر حدیث ماما قرآن کې هم دا موجود ده. الله سبحانه وتعالی په سوره طلاق کې فرمایي واللائي یئسن من المحیض من نسائکم ان ارتبتم فعدتهن ثلاثه اشهر. اغه جنکی اغه زنانا شاغو منی هیز ناراضی دا غوی عدت چه دری میاشت دی هیز په چان ناراضی په نابالغ ما ناراضی په بوډه ما ناراضی. قران کې خبره ده، قران نه انکار وکړه سبا چې قران چې دا زنه شه مونږ د لزما د عقل خلاف دی به مونږ فلانی هندو اعتراض وکړو قران نه انکار کې خدغه حدیث شری محترم ورونو دا وی چې امام بخاری دا حدیث په صرف امام بخاری نه نقل کړي دا امام مسلم نقل کړي. امام مسلم په باب دا لګولې چې باب دی بار کې چې تزویج د خپل لوریانو د بچکل چې دغی وړي دا بسنګ وی جایز دی. امام ابو داود په باب لګا چې کتابو نکاح کې چې د وړو نکاح بسنګي. امام نسائی په باب لګولې دی چې یو کس خپل وړل په نکاح کې ور کې دا بسنګي. امام ابن ماجه په باب لګړ چې باب نکاح صغاره. امام دارمی په باب لګولې چې د وړو نکاح بسنګي. امام حاکم په باب لګولې چې وړو نکاح بسنګي. دا د امام بخاری خبره صرف نه ده، امام ابن ابي شيبه په باب لګولې چې د وړو نکاح بسنګي. امام بغوي په باب لګولې چې وړو نکاح بسنګي. مستدرک د حاکم په باب کې باب لګیدل چې وړو نکاح بسنګي. امام بیحقی په باب لګولې چې وړو نکاح بسنګي. نو دوکه دي ټولو کتابونو نه انکار وکړه. مونږ چې تا د منکر حدیث وي واسې خو نه وایو. دا وجه ده ته حدیث په خپل عقل نه منې، ته دې حدیث منې چې رد کړې د څه شي د وجه نه چې یو کافر پرې اعتراض کړی. کافر زموږ په نبی علیه السلام اعتراض کوي، نبی سلم نه بس هم منکر چې لکه دا نبی زموږ نبی نه دی. کفار پرې اعتراض کوي په دې قرآن کې چې تاسو کفارونه دغه غلامان جوړ کړئ سبب به دې نه منکار وکړه. کفار په دې اعتراض کوي چې تاسو قرآن دهشتګردۍ کتاب دی، کفار وژله پکې دې نه هم سبا انکار وکړو. نو تا سره علم نشته، ته د هغوی جواب نشي کولی ځکه دا خبرې کې. نو تا ته مونږ دوه خبرې وکړي چې دا خبره په قرآن کې هم ده، د قرآن نه انکار وکړه. دا تقریبا په لسو دولسو کتابو ما حواله ورکړه، دې نه هم انکار وکړه. په دې کتابو کې هم دا خبره ده. نبی صلی الله علیه وسلم ولې عائشه له سره نکاح وکړه په لس کلنۍ کې؟ وجه ډېر د دې حکمتونه. اول د ابوبکر له سره چې کوم ښه کړي وو د هغه جواب یې ورکاو، ځکه د نبی ښځه جنتي. نو غوښتل چې دغه د ابوبکر له لور جنت ته لاړ شي د ښو بدله، بلې غوښتل چې خپلولي سره نږدې کړي، ابوبکر سره خپلولي جوړه کړي. نو دا یو بله لاره وه. بلې غوښتو چې د امت ته دا خیر او دا دین ور ورسېږي، نو وړې جنې سره نکاح وکړله شوله، ځکه د وړې حافظه او دا ډېره تیزي په مقابله د بوډۍ او زړې کې. تاسو وګورئ همدې د وجې نه ټولو نه زیات حدیث د دوه زرو نه بره حدیث او فتوې خو بې شمار د عائشه له نه نقل دي. په درېیم نمبر غالبا ده په حدیثو نقل کولو کې چې ډېره حدیث دي نقل دي. دې وجه وه، صرف خواهشات او شهوت نه و. دغه وخت کې مثال چې دا پنځلس سوه کاله مخکې څوارلس تقریبا پنځلس سوه کاله کې چې نبی علیه السلام زمانه تېره شوې ده، عائشه له نن چې په هغه زمانه کې وه په مقابله د نن سبا زمانه کې د څوارلس د لس کلنۍ د هغې زمانه کې ځمکه آسمان فرق دی.
نبی صلی الله علیه و چی دا آدم علیه السلام جوش پیته غزو بیا به خلکو دا عمرونه او قدونه را کړیږي جسامت به کمیږي دا هغه وخت ور لسکلنه غاټه خزه معلومی دله ګوره زکه د مکی مشرکین دا اعتراض هم نکاو نبی صلی الله علیه و سلم ته ساحر ویل کوټګر ویل شاعر ویل هر څه ورته ویل خدای اعتراض چرته مونږ کو چې تا ولی لسکلنه یا نه کلنه جنې سر نکاح کړی دا کدا د اعتراض زی وی مکی مشرکین به حول زل ګوتنی ولی و چې دی نبی ته وګوره د شکار نه کوي دا کارونه شروع کړی دي دا د اعتراض زینو هغه مکه مشرکین نم ته یو قدم ور مخکې شوي هغه ته دا معلوم شو دا غلط کار نه او ته بریدو تراجق شو په نبی رسول الله باندې اعتراض کې په بخاری باندې اعتراض کې خوستا هغه نه هو سچې مونږ ته معلوم دي چې ستا حدیث سره نه لګي حدیث سره ستا دشمنی ده ها نبی صلی الله علیه وسلم باندې دا کفار چې اعتراض کوي هغه خپل کتابونه ته لیدلې دي بو هغه کتاب دی ربکه په نوم باندې د خزه ده هغه وی په اتکلنې کې نکاح کړ شه د مریم علی السلام بار کې دوی کتابونه لیکي یو اتکلنې بل دولس کلنې یادې چاغه ماشوم شو او لس کلنې او اتکلنې او دولس کلنې کې د هندوانو کتاب دی دوی دا وښنو جوړته وي په شپک کلنې کې یو جنې سر نکاح کړي و شپک کلنې کې خو تا سره د علم نشته چې جواب وکړي دا د علم په کاري خامنگ ویو اسلام مونږ ته ویلی چې کله الک جو راضی شي جنې راضی شي پلار راضی شي نکاح وشولا ته جوړتا یو کس په سبا راشي اوس مثال دوی و چې بالا بلاغت شر دی نکاح د بالا یا شپړس کله مونږ ویل چې ویلی کوم ځای کې راغلی مونږ یې دا منونو یو کس په سبا راشي وي په 50 کلنې شر دی هغه به منو هغه په دې شپړس کلنې ته بدګوري بل برا شغه به وښنه دیرش کلنې هغه به 50 کلنې ته بدګوري دیرش کلنې والے باغه ته بدګوري کم ځای لیمټ به څوک دی شاله کدا لیمټ د نکاح دی دانه دی موخه په وحی باندې بنایو مونږ ته شریعت ویل چې نکاح کولای شي چې کله یو جنې دې قابلیت چې هغه سر نکاح وشي د ډیلی نیوز نیوز پیپر دی د یو کې د نن نبري کال مخ کې یو جنې پلس کلنې کې ماشوم پیدا شو تاسو ګوګل کې سرچ کې پلس کلنو کې دغه ماشوم پیدا شو د یورپ جنې تاسو وګورئ کوم ملګری چلته اوسیږي دا که چې لس کلنه دولس کلنه جنې او زموږ استاد د ملکونو لس کلنه جنې کې سره برابرې کا هغه ته ډېری غټي هغه غټي پیغلی معلومي دا ماحول محیط په انسان باندې اثر کوي او د نن نشي بیا 1400 کال مخکې 1500 کال مخکې تلار شي قدامت او د جسمیت او د زنانو ډیر زیات فرق کاو نو ته دا اعتراض مکو دا اعتراض د یهودو نه سوالاو دی او هغه سره ته ملګری شوی جواب سر نشته او زما مې اعتراض د بخاری او بخاری تاسو مونږ په بخاری باندې الله په فضل او کرم سره دفاع ته کولی شو درې کوم پی هغه په زندګی زنانه دا خبره وکړله هغه ویل چې تاسو نبی د جنکو ریبونه کوي عزتونه لیټ کوي هغه د وژنه خلکو ریاکشن نه هغه د بخاری د حدیث د وژنه نه وغه